أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد دا قرآن کریم کم 10 شیدل تکیده دا غید لفظ دمانا او دا تفسیر پاغی کی آخری 3 سورتونا دا اختتام پتور سرپاتی دی چاغدری اس لستری کی دا قرآن کریم آیاتونا سورتونا دایوبل پسے مسلسل یو زنزیر دے بلکہ یو ہار دے چپائی کے ملغلری یوبل پسے بڑیر خیستہ ترتیب سرپی علی شوی داغینم زیاد خیستہ دے لیکن بلشے منصر دنیا کی نشتہ جمون دے مثال پیش ہو دا قرآن کریم ہر یو آیت بیار یو جملہ اور یو سورت آغا دمخ کی اور درست یو بل سرا بالکل انخطی و مناسبت لری ناغ سورتنا چاغ یوسل سوارل سورتنا داغین آخری درے پاغی کی اول چمگولس تو سورت اخلاص سے دا سورت دمخ کی سورت لہب سرا ڈیر مناسبتون لری اور ڈیر تڑلشے اولدار چمخ کی سورت کے دا ابو لہب تباہی و ہلاکت تاثورت چڑیلوی عظیم دشمنوں دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم لیکن آغا دشمن آغا ابو لہب ولی تباش سکمے اینو مالونم ڈیرو اولادم ڈیرو نسب موچتو دکا قریشی آشمیو شکلنم خیستان نورانیو لیکن ولی تباش ذکر شاغد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ددی مسئلے خلاف کرو چاغویلو چہو اللہ احد اعلان کرو دا اللہ دی والی او دا غیر رکاوٹم پیدا کو مخالفتم کو نہ اللہ غتبا و ہلاک دیو جن دی صورت کے آغا مسئلہ و سمونگ و تاستا پا تفصیل اللہ ذکر کئی ددی پارا چمونگ دا تباہ نبشو چیدہ اومن ہے پدی یقینوں کے دے پارا چیدہ ابو لہب غنتا دا دنیا یا دا آخرت پازاب کی انن خلائے ندارنگ دا قرآن کریم پہ اختتام کے سورت اخلاص داولی روڑی دے دوئی دا قرآن خلاصہ و نچوڑ خبر چکل ختمی ناخر کی داغی خلاصہ سڑے پیش کی چیزیں اس مطلب شو دادم روگت دا علمون نڈک قرآن کریم و دائی سورتونا در آخر خلاصہ صدا نچوڑ سرے داغے نچوڑ دار شے مخلوقہ اے دا اللہ بندگانو خپل اللہ پہ جنے دے تسی معرفت اللہ دا اللہ پہ جندل دا قرآن کریم لوی مقصد سرے چہ دا مخلوق دی خپل خالق او پی جنی چې څنګه حق پی جندل لی
नाग पेजनगली आखो मुख्तलिफ आयतुन सूरतुन की बयान शुआ न परी सूरत की अल्लाह उस आखिर की द खुलासे बतौर पेश की दा सू पेजन पल अल्लाह वसंग पेजन है द सूर अखलास पर तर्ज पेजन है तौहीद वसंग माना है तो अल्लाह पेजन गले बल नुमसर तौहीद आगाबाद सूरत अखलास पर मजमून सरा पेजन है कि बड़ी तर्ज पेजन है वजदार ची दुनिया के दा सिडीर खलक दी जाई अल्लाह मनी दा अल्लाह ज़ात न मुनकिर बड़ीर कम खलक लेकिन दा से खलक च अल्लाह पेजनी नाडेर कम दी मनून की डीर दी और पेजन गले वाले कम दी तो कुरान करीम की तासुगौरिदल अलुस्तले बमी जो मुशरिकान अरब दागीन तपोस के दे आसमान चा पैदा करे जमक चा पैदा करे दा बारान सूक वरी बूठी सूक रोबासी बल्कि ज्वंदे मरना मर ज्वंदी न सूक रोबासी देखो आवाज नहीं डाले आगी न तपोस के दे उस्ताद उधर रोज़े जिम्मेवार सूख दे द आसमान उजमकिना बल्कि दा तपोस से कह दे चले टोल आलम इंतजाम सूख गई उमई उदब्बिर उल-अम्रा सूरत यूनुस की फरमाई ना अटोल वसे बैक जुबान इकरार व चिदा को अल्लाह कही करा बोले मुशरिक देते नहीं कि अल्लाह न मनी अल्लाह मनी लेकिन आगस रब्बल ब्रख वाला गणी दाप नमूनों की दाप सिफतूनों की दाप हकूनों की बंदगे की नुदा खलक अल्लाह मनी मतलब दा देमल की पुखा इंदवानू सिकानू उसम बाजे खाल खाल मिलाई काई न तपोसु के नाइम अल्लाह मनी यहूदान खैर दल तनिष्ठा नस्वारा अंग्रेजान न तपोसु के आयु अल्लाह मनी नब्या काफिर पसश्वल मुशरिक पसश्वल सो जावा पदे वजह से अल्लाह न पीजंद असी मनी लाकिन पीजनी ना चे सोक दे कम सिफतुन वाले दे देव जनाई बखबल ख्याल के पखबल नजर की व्या पखबल आकीदा के चा बद अल्लाह सिफत वन लवर काओ चा बूत लवर काओ चा कबर लवर काओ चा वली बुजुर्ग और सखी लवर काओ चा शहीदान लवर काओ वे दा बई कर दाद दुनिया इंतजाम कई दारंगदा नजर साथ दी जमून पमाल अहलो अयाल की बरकत चाहिए न बे गणल चिदा हकदार दी बंदगे सीजदा और तवकू दा हकदार दी चिदई पनु माने मुंग शुक्राने वरकू नजराने वरकू ज्ञानी वरकू दी खुशहाल ची जमगा जतुनो पूरा कई कर दा गलत अकीदे जो कुरान करीम आयत शिरक और कुफर वेले दावली पैदाशी हुई दे मखलूक अल्लाह न पीजन पदी वजह अल्लाह अकबल किताब की तफसीरन दा अकीदत आस्तोखोला और आखिरी बड़ी सूरत के उस बयान नहीं जिक्र तद इखलास सूरत हुई इखलास सतोई खलस न माखूज है अरबई की खलस सतोई द खीरी न पाकवल इखलास सतोई खपला अकीदा द शिरक और द तशबीह न पाकवल यदा द्वसीज वद अल्लाह मुबारक न आए यौब शरीक न गणे ब्रखे वाला हिस्सोक ला युशरिक बेबादत रब्बी अहदा अहदा
न वली न बुजुर्ग न पीर फकीर न मलक न पेरे। और द्वयम अल्लाह बद खपल मखलूक सर न मुशाबे कहे तशबीह तो शरीक दाओ चे अल्लाह द मखलूक ब अल्लाह सर ने ओशान कहे ब्रख बना और कहे और तशबीह दाओ चे अल्लाह बद मखलूक पशांत न गणे ले सकम इसलिए शय दी अकीदे तो इखलास हुई पाका अकीदा इखलास मानसो पाका अकीदा दासल की दीन ने नदी सूरत के आगा खबर अब तफसील पेश कई सलूर आयतू ने जी यो आयत के बेशुमार इल्मू ने जी बेशुमारा मसाइल दी 10 उलमा शता कि पति यो सूरत बाने गड़गड़ किताबों ने लिखी जरिए तफसीर जमूद इंसानान पे हाथ के होनी शिरात दे हो ब्याम अल्लाह बंदिगान तसपोया और कड़ेगा चाहिए पर मकसद खुपोशी करा न परी सूरत के अल्लाह संग खपल मारिफत पेश की खुलासा गोरा अवल आयत की अल्लाह दखपल जात तारुफ की मारिफत जात और दामुंग तखई जमासर शरीक निश्ता खालिकियत की निश्ता रुबूबियत की निश्ता द्वयम आयत के अल्लामुंग त मारिफत तारीफ की दखपल नमूनो दखपल सिफतुनो ख्वासंगा मुख्तसर पेश की बलब से समत और दाखी यादुसात है अल्लाह सरफ सिफातों की बनमूनों के अस्मा और सिफातों की सोख शरीक और मुशाबे निश्ता करे सोख शरीक निश्ता दारंग दयत सबूती सिफात हुई सलबी सिफात लकम वही तस्बीह सुभान अल्लाह समाना अल्लाह पाक दे द नुकसानात द उलूहियत ना आगा सीजू ने चागा ऐबी द उलूहियत पबार के आगे ना अल्लाह पाक दे नए तो सलबी सिफात हुई दल तदायन दरे जिक्र कड़ी वली जे अल्लाह सर खलग शरीक गणी ब्रख वाले गणी न या अखत गणी या बर गणी या बराबर गणी दलते द्रेवाड़ा किस्म शरीक निश्ता लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद दा चूपी जने बस उपी जंदल इंशाअल्लाह जो वाकई दगा अल्लाह दा टोल सिफतूने चिरा जमा के नायदा सिफतूना पे पीर किश्ता फकीर किश्ता पैगंबर किश्ता बुजुर्ग किश्ता मलक पीरी किश्ता यो मलंग कलंग किश्ता नाना दा फीचर की रिश्ता अल्लाह ने सेवा दे तो ही तौहीद वाला सूरत अवल आयत की संग दखपल जात तौहीद पेश करे है यो लफ्ज द कुरान दडेर मानो न डको दे सूरत पावल की फरमाई कुल चाहता खिताबो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चागवानी दा कुरान करीम नाजिल शे ब्या चसोक दागो मतियान दी आगी वही चिमुंगा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनु पाप सिरवान यू नागी तम दा खिताब दे चित दाग मीरा सोड़े तो दागो मतीन तबम दा सिवाय अवैना ब्याद व किस्मई यो वैनासी जान ले इकरार कौल जो जमादा अकीदा ज़ैलान कुम दरे द्वैम वैना समाना खल्क तवाया चराश खल्क उदा मसला और दे कुल की द्वारा खबरी दी कुल पखपल वैम वै जान लबम दा सिवय मानस दा अकीदा बल्लरे नन्नोर खल्क तम दा मसला और रसाए कुल वह दा मानश वगैरह
نبی تم خطاب نو مونږ او تاسو تم خطاب چې دا می ذکر وای کړ نو څه شی وای هو الله احد دا اخبار دی او عقیده خدا درې ټکی ولې راوړي دا اکثر قرآن کی یو لفظ یو حرف بے فعلی نشتا دا جدا دے چې کله فائدہ باندې مونږ پوهو کنه هو صلی راوړو الله صلی وی احد ولی وی دا دنیا کے مختلف نظریے او دا زموږ عقیده ده چې قرآن کریم د ټولي دنیا کتاب دی صرف د عربو نه دی دا عجمو نه دی د یو کلی نه دی د مکی یا مدینی آواز نه دی دا د روس او د چین او د امریکې د ټولو ته خطاب کی دا سی کتاب هدى للناس نو په عالم کې خلق واغي نظریه داوا چې پیدا کون کې څوک نشتا دا سيزونه په خپل پیدا کی او بیا فنا کی دا څه غلطي عقیده او تفصیل غواړي او څه خلقو دا سي وسمشتا دویما قسم خلق دی چاہیے پیدا کون کے شترے اسباب دی ایجاد شترے وہ سوک یہ زمانہ دا سوک و تم مادہ ہوئی مادہ پرس سوکی دا اسمان دا گردش دے سوکی دا نور رفتار دے سوکی اشپا اور وس تیری دلی بس دغه موجودہ ان کے پیدا کون کے اغری درے ما خلق دی چاہیے داوی ٹھیک دا اللہ شتا اللہ پیدا کون کے رے لیکن پیدا کولو کی یہ آواز نہ رے ولی چاپ کی دا عقیدہ ساتلا چدا رناگانی اللہ پیدا کری اور تیرے بچہ پیدا کری عقیدہ یہ حرمن وغیرہ ہوئی چاویل اللہ یو شی پیدا کړی چې ته عقل وي عقل اول نور دنیا به اولګي دا عقل اول وي دا نور عالم پیدا کړي چاویل چې الله تعالی ټیک دا هغه کارونه پیدا کړی دي اسمانونه دې زمکري یا د انسان به اختیار شي کم کارونه چې د انسانانو د اختیار دي دا خو الله نه پیدا کړی دا خو د انسان په خپل پیدا کړی داس چګوري په دنیا کې قسمه قسم عقیدې دي د ټولو غلطو عقیدو جواب د دې صورت پاول آیات کې کړه هو کې اول ډله باندې رد یو ذات شته چې هغه ته رجوع کی هغه څوک دی یو الله دی دا بل نوم نه چې ته یا نبی یا پیر دی یا زمانہ دا آسمان دے نبیات ساتھ احد آغا اکیو دے آغا سر دے پیدا کولو کی موجودولو کی حصوں شریک نشتا بل خالق نشتا بل رب نشتا دیر سوئی توحید دا ذات دا خالقیت اول خدا عقیدہ لرے پائے پسے بیا عقیدہ صفاتو اللہ الصمد ولی سخلقو اغیر ٹھیک دا اللہ شترے یاو دے آواز پیدا کون کے رے لیکن آٹول آجتون سنگ پورا کئی ٹول آجتون آگوی نشی پورا کولے ذکر سو کی یو ولی نغواڑی سو قبر نغواڑی سو کی دا بوت نغواڑی چاہو دربار نیولے چابل نہ اللہ سمجھ سردائی جواب کی جو کم یو حاجت دے کم یو کار دے چې اللہ نشی کولے آغا نشوی کولے اللہ سے سمد نوے آغا سمد دے آغا اللہ سمد دا نوم دا صفت دبل ایچا نشی کے دے بلکہ دا قرآن کریم کے صرف دی صورت کے راوڑے
ولے قرآن کی سمرد اللہ نمونو سمرد اللہ صفتونو ډیر شي بیا بل زید آئے خلاصہ رو باسی جو خلاصہ دا اللہ دا صفات اسرا قادر دے پارسو واقدار دے دارسو نظام ټول دا پلاس کرے دا صفت سے قدرت صفت دیتا ہوئی دویم سلے دا اللہ دا علم نسشے بار نشترے پارسی زبان عالم نے عالم الغیب و شہادہ دا دو صفتوں نے بیار آغستن پاس سمت کی داخل کردن کا خلق ہوئی سمندر پہ کوزہ کی راوست دا انسانان نشی کولے ادا اللہ کولش ټول صفتونه چې څومره د الله اسماء او صفات مخکنو کتابونو کې او په قران کریم کې هغه ټول په لفظ صمد کې راوړي الصمد ولی سمانه ده مشهور دو معنی صمد هغه ذات ده المستغنی عن الخلائق مخلوق کی ایچا تہجت نشتا بے حاجت ذات چورتی بے حاجت نو خو پتہ ولګی چې پارس زمانه په خپل قادر دی پارسی باندې پوهه دی نو ځکه عزت چاته نشته نو بل مخلوق کې وګورا مخلوق کې بهتر مخلوق څوک دی انبیاء علیهم السلام پیغمبران پاغټول کې غورا سید المرسلین والنبیین اور سید الناس ولا فخرا اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناغ بے حاجت ہو سو نہ اگر ہم خوراک کو اس کا کی کو بیانے محتاج و جامع تا ڈوڑے تا لوگ پھر آگلے کل پتندر آگلے دیو جن کل اللہ نغواڑی یا اللہ کله چې انسان خوراک کوي څوک چې خوراک کی تپوش چې د محتاج الله د نصارا او برت کې وي د انګريزانو برت کې چې تاسو عیسی علی السلام او مریم علی السلام الله سره شریک وای اله هور توای بندگی اور تکوای او تاسو یې موږ شرک نه کوو لکه اوسوي بازي خامخل چې موږ مشرک وای چې بوتانو ته عبادت کوي وہ انگریزانو بوتان لے عبادت کرے نا ای خو عیسی علیہ السلام چې الله نبی دے او مریم علیہ السلام چې دا مور وا ولیا هغه بس الله سره شریک کړي بلې معنا شریک مرتنه وي او الله له چې کوم بندگی کوي دی لای کوي سختۍ کوي تواس کی یا عیسی را مدد شي دائی پنو مانے نذرانی شکرانے پیش کی کلخ پل بچی دائی پنو مانے ذبح کی اللہ تو فرمائل کانا یاکلان الطعام مختصر خبر مانی سو چکے کا عقل در کی دی عیسیٰ نے مریم علیہ السلام ڈوڑے خوڑا لگا خوراکی کہو یا بس سے خوراک سو کئی نا محتاجی ہر چیز تا لوار تا محتاج ترکان تا محتاج لرگی تا وسپنی تا ہر چیز تا محتاج مکی تا محتاج اسمان تا محتاج نو محتاج ان پہ انصاف ہوا آیا اللہ سر شریک کے دیش نہ سمد یو ماندا ټول اولیاء ټول بزرگان دی محتاج ولے خوراک گئی بعضی پیران ځان جوړکړي سو مصنوعی پیرانی کنه غړو مړو کېم دوه قسمه اصلي او دیسی دی پیرانو کېم داسي مولانو کېم داسي مولان یو ځان ته مولای پیر نه یو ځان ته پیر وای دین جوړکړي حال لري چې اصل دین نه اسم ډیر خلق شتا کا نو بعضی پیران مونږ اورېدلي خاص خلکو نه یره بلان کې پیر سے وون ډوډۍ ونه خور خلکو ته ښکار کوله چې زه روحانی غذا مال راځي هغه سړی ما دې قصه کوله چې دغه یو پیر سے وو خو چون کې سړی توحید ذکر
نو زما زړه کې رالی چې اورې زه د څوکیداري کوم څوکۍ کوم چې د څنګه ډوډۍ نه خوري. ماسختن ناوخته شو، نور خلق ته رخصت شول. پیر صاحب یو مرید صاحب وته دې دن آرام کوي، دن به څوک نه راځي. ښا اے خدا آیو مرید دن لاړو، دا پیر صاحب وې زور پسې په ناصاب لاړ چې ګورم هغه اصلي چرګان مرګان او ته جمع کړی ولا لګیا دی. ما ته ډوډۍ نه خوري دا یې نه خوري چې خوري به څنګه وي. دا د دوکو عالم دی، څنګه نه خوري. نبی صلی الله علیه وسلم ډوډۍ خوړله، صاحب خو نه، خو عبادت ته. دویم سمد مانسو هغه ذات چې ټول حاجتونه پوره کوي، یسمد الیه فی الحوائج. ہر حاجت کيو دربار توڑے بل توڑے بل توڑے نیشی پورا کولے ما سوا دا اللہ. ہر مصیبت چی لرکی واللہ لرکولے شی. ان یمسسک اللہ بضر فلا کاشف له الا هو. فرمائی اس ضرر سے تکلیف و مرض دربان راشی اللہ نے سوا سک نشی لرکولے، لا کاشف له الا هو. دے ذات سمد ہوئی، سمد دیو پی جن اللہ سمد. کم حاجت دے چې اللہ نشی پورا کولے تے مخلوق نغاڑے ہوئی. ما عرضو کرے کہ ټول نمونه دا اللہ و صفتون داخل دے. بیا خلق ہوئی نور خبری جوڑے کڑے چې ٹھیک دا اللہ خو حاجت روا دے، مشکل کشا دے، ټول حاجتونه پورا کولے شي، قادر دے. وګوره دا سکی کنا قیاس شروع کی د دنیا بسیز چلیے بادشاہ شي کنا یا اوس دلته بادشاہان هونی چې دا خو دا صدر صاحب دا وزیر اعظم صاحب دے سورہ ذلیہ بیا جیل ته لړ شي. نا وګوره دلته ځان له گورنران او خط وزیران نه جوړ کړي، هغه ته ټول نشي رسېدای کړه. دلی په وسیله باندې تر رسی هغه دل اختیارات ورکړي، دی صوبه کې اختیار ورکړي دیلا دغه سے اللام کوي. ښا چې سالا کيو بزرگ تسپارلی سبلتا سبلتا هغه دغه علاقه غوث ګرځولي، قطبی ګرځولي، نقیب ګرځولي، ترې نمونه دی. بیا نائی بیا د خلکو حاجتونه پوره کوي، ولی باذن الله. الله تعالی لایسنس ورکړي چې واستدا حاجتونه پوره کاوه، تدا پوره کاوه. بیا مخلوق کی عقیده شاه ولی الله رحمت الله علیه لیکي چې دغه سي انسان تاغي انسان نه وي، بشر نه وي، بنده ورته نه وي. که بنده یو ته مړه بے عزتی وکړه، نصارا او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وزلوي ته عیسی علیہ السلام ته بنده نو ته بے عزتی کې دا موږ ستا مخالف شو. ابن کثیر سورہ نساء اخر کې لیکلي دی ورته سوئی دی ورته د عربو بجما ولد به ولد کله ته ابن الله يهود و نصارا بجبا امداد اور پختنوں بجبا زوئے نازولے دا خو تعبیرات بدلی کر دیلو اللہ اختیار ورکڑے رکھا دا چوی اختیار مند گرزولے خپل صفت ورکڑے رے دا سشل کپلار زوی تخپل صفت ورکی مائی نانا دا خبر میں کو علم یلد اللہ دا چاپلار نہ دے دا نہ ولد نہ پیدا اگر سوک دا ولد بشان تھی نہ دی والی نہ زوی نہ لور دارنگ ولم یولد کیدیش عالم کی دباز خلق عقیدہ اگر چامنگ تنری معلوم چاہیے اللہ لپلار کو او کدا عقیدہ نہیں بلشتا ای با اللہ بانے زورور گنی زورور لیکن پلار چی پولاد زورور
दस खलक ऊंचाई हुई अल्लाह से औलियाओं तो मोहताज दे, बुजुर्गानों तो मोहताज दे। आयो किताब की मेरी दिल दारे मल के बरेलियान छोड़ते ही किताब चे पीरानी पीर सेब छोड़ते ही तो दस्तगीर वाले हुई पीर दस्तगीर खलक हुई करा दस्तगीर फारसियों मान अल्लाह ने उनके मुंगम दा ख्याल चिरियो तो दस्तगीर दावी चेरा मुंग सर इमदाद गई अगर चाकीदम द शिरक ना किताब की लिखी नऊज़ बिल्लाह नखले कुफर कुफर ने विदाद अल्लाह पखवायदानो दौल अल्लाह उन्हीं अल्लाह होते तो पस्त देना दस्तगीर शे इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन अलाज़ बिल्लाह अदान तो मुसलमानान होते तो गुर अल्लाह मखलूक तो मोहताज करे अल्लाह रद की बदा से खल्क वलम यूलद लम यूलसीद अल्लाह प्लाद निश्ता अल्लाह ने शाना पैदा न रहे अल्लाह बखबल वजूद की चाहता मोहताज न रहे बखबल खुदाए किम चाहता मोहताज न रहे बखबल कार साजे किम चाहता मोहताज न रहे लग संग चे औलद औला प्लार तो मोहताज बोले अस शरीक जोड़ा अल्लाह दे मत दुनिया के ढेर खलक को अगर अल्लाह सिफतून तकसीम वाल शोर उकड़ल मखिमा अर्ज़ को हुए चिट्ठी दा अल्लाह ताला वाकदार दे और मुश्किलात लड़कई मुसीबतों ने लड़कई लेकिन प्लान के शिराम मुश्किल को शार है कनो गोरा प्लान की शिदाम फरियाद रस्ते प्लान की अगाम आलिमुल गैब दे हाजिर व नाजिर दे कल नबी त निस्बत की कल बुजुर्ग त निस्बत की कल हुई तपोस की संग हाजिर नाजिर दे का हाजिर ब्या हुई मातर या मखी की तोले मखी के का नबी हाजिर इजलता या वली हाजिर दे नदा इमाम उस्ताद मख के मुंह की ख्वारे मखी की का ब्या हुई ना रूहानी हाजिर दे रूहानी नदागे जवाब के हनफी फिक़ह की लिखली जकदीजान ता अहनाफ हुई क्या मुंगा अहनाफी हो मुंगा हनफिया तवे च हनफियत की शिरक जायज दे बेदत जायज दे ना शिरक बेदत पदे मजायब की न जायज अखनूर मसाइलों की सफर इख्तिलाफ दे कोरन है शिरक और बिदात अब पुख्तनो खबर पर सलोर मजहब नारवा दी पर सलोर ना तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम पर दीनों की दा नारवा दी ना हनफी फिक़ह की लिखली फतावा बज़्ज़ाज़िया मन क़ाला इन्ना अरवाह अल मशाइख़ हादिरतुन तालमु यकफुरुन द चाय सिदा अक़ीदा यो खुले नदा टके रोबासी च द बुजुर्गानो अरवाह हाजिर व नाजिर दियो जंग हाल न खबर दी 10 सड़े काफिर दे उस वयाफिका मानी दिए बयान मानी खालिक उस्ताद हनफी फिक़ह बज़्ज़ाज़िया काजी खान द पासा आलमगीरी द पास चापशेरा जुदाम चापशता दी न मानी किताब मिताब न मानी फल ख्वाहिश मानी कयो किताब है द ख्वाहिश सरा मुताबिक और नागमनी कददी किताब च द ख्वाहिश न खिलाफ ही नहीं गौर से आ मुशरिकीन मक्का दाई मक्के त यो यहूदी मुला तलो सूरह क़सस के वाक़या राजी फसरीन लिखी नागी और ते दिलता यो सड़े पैदा शेर दादा मसले कई तम तरे बारह की सो है और ते दास को तौरात की मुश्ता दास तौरात की दी दागड़े इज्जत को तो जोर आलिम हो तो तौरात आलिम हगौर ते तौरात की मदाली करी च गैरुल्लाह पनुमाने नजर नियाज और मनख्ते आलिम मकवाए गैरुल्लाह तो सीधे मकवाए अगीर खब तौरात की मिली करी या
لری کمونگا نہ تورات منو نہ قرآن منو سحران تظاہرا دیدی اصدری پہ کتاب کی چورتوخ ہے گا بیا خپل کتاب و مغرضی خاخ زما پہ کتاب کی لی کری زدام زنمانم نو خپل خواہش منی کر اللہ فرمائی ولم یکن لہ کفوا احد کف ستوئی پہ صفت کے مشابہ ہم صفت دا اللہ صفت بل چا کی نشی کہہ دے لم یکن دیر نفی جہد دے تو چرے نشی کہہ دے احد نے ایک کی احد گٹھ تنوئی چرا اللہ صفت پر گٹھ کی ناراضی بدھ کی ناراضی احد یا عقل والا روح والا بزرگان ہوتا پیران ہوتا پری کی دا اللہ صفت نشیرات لے دی کار ساز مگنا غیبدان مگنا حاضر و ناظر مگنا دافل بلا والوبا والقحط واللم مگنا چا درود تاج جو کرے گا او یہ گور درود نہ مانے و استارا نہ مانم تاکور جو کڑی ضرب تاتوی دوا نہ مانے وسیلہ نہ مانے کرامت نہ مانے و تاؤ سے رضان نے جو کڑے دامنگا نہ مان منگا منو چ قرآن کریم کی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت کی حدیث صحیح کی منگا منو لم یکن لہ کفوا احد مقصد دا سور اخلاص اگورے پریزان پوئے کہ سنگا اللہ پیجنے کنا اللہ دغی توئی مشران زگا منگ تیلو مانزکی دیر سورتونے چھ نشے ویلے آنیشی آدولے نو دا سورت خویات کے دا خو پا کیا روخ کیوں آئے چا عقیدم کلکئی کر نا خلق بیادا عقیدہ پرے خوادا اور سور اخلاص وی دے مانے مکو خراب بشے ناسی لفظی جنگی شورو دا قرآن نے چھوڑو چیو اللہ پی جنے پری طریقہ پی جنے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد دا دو سورتنا رستنی اول تا سورت فلق وی دویم تا سورت الناس دری اوبل نوم دے معاوضتین دا بچاو سورتنا دا پناہ سورتنا دا مصیبتونو دا شرونا دا بچ کے دل سورتنا صحابیو یا عقبہ زلان ہو ما تیوزل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلی سورتونو فضیلت بیان کر ما ہو منو ولی نبی فرمائلو خاصی رزل میں دومرا تسلی نہ کری چی دوم افضل سورتونو بھئی ہاں پا ما پوش پا سفر کی منگ روان نو دا سار منزی کو نو پاول رکات کی دا اول سورت ہوئے پا دویم رکات کی دویم سورت ہوئے پا سفر کی خیر کا مختصر منز کے بے ما تو قتل پوش ہوئے اقبا ما اوس پوشو دا سورتونو ایچ دلویلو سورتونو کار کئی مطلب دا حدیث کے راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مخ کی بعضی بیماروں دا پارا یا دا بد نظر دا پارا یا دا سیر منتر دا رد دا پارا سکلمات بلستل دمون لستل دا صحیح دمون شرع کشتا کل چی دا دو صورت را لکنا وی آئے پری خود بس دا پورا دی کر دا لولے ہوئی بیاڑو تائیزگر لزما درخوال لزما منتری لمزا بس دا پورا ہی دا لگا دادا اس سورتون معاوضتین تا دا قرآن کریم پا آخر کیولے راوڑا دے تو یہ حفاظتی پروگرام ساتنے مثال سی یو زمینداری فصل کرلے فصل روچت شخا اس داغے ساتنا پکار لگا
ولی دشمنان د فصل ډیری ساری ورایشي مرغه ورایشي بل سورایشي ا فصل بدله وخوري د تشپول چاپیره کیو نور انتظاماتو کی چې مرغه هم ناراضي ساریو تم نه راګړي الګ داغه فصل نه فائدہ اخلي خلک کوئی ګټون کې خيو کو ساتون کې خي ګټه به ټیک دی یو سړی کو ساتنه پکاري ښا قران کریم ټول سو ګټه معنی محنت داسې محنت وکړه داسې ځان وکړه داسې ژوند تیر کې لکه څنګه چې الله په کتاب کې رتاو خو ناخر کې د دعا خي حفاظتي دا دو سیزوی محنت بکے نو اللہ نہ بغواڑے تبلیغ مرگریم داسی ہے محنت اور دعا سورہ فاتحہ کی یا کا نعبد و محنت یا کا نستعین دعا یوالے پہ محنت کار نے کی خلق کوئی خپل مٹھ بانے گٹا اللہ نہ غواڑا ماخا نشی گٹلے کوي گٹھی نا بزر تباشی بے برکت وي الله نه به سره غواړي اسوګ ناسه بس دعا کو مړه محنت تاجد نشه دے محنت دمنی بس توکل کوم دے نبی سنت دمنی هغه محنت کاو کسب کاو دینی کاو دنیوی کاو او بیا دعایم غوښته کا دری صورتونه اخر کې راول دا حفاظت د سمانا قران کریم دی زدک په اخر کې سورہ اخلاص کی پورا توحید زدک ایمان دی زدک دا ہوتا زدک لیکن د دې اوس حفاظت پکار دی خپل حفاظت بکې او دا ورسه هم قل ویلو کنه قل لیکن ته نظر وکي دا آسان کار خو نه په عالم کې د ټولن زیات کار سره د دین کار مانس رسول بیا خاص کر د توحید مسله هر مسله کې اکثر ور سره مرګري شي موږ اواز موږ مسله منو کوا روزي منو حج منو کله توحید مسله شروع کې نو به تختیخ قران کې ویلي کړ اذا ذکر الله وحده اشمعزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون کله چې د الله یو والے ذکر کړي زړه ډېر نفرت کوي بد پی لګي اچھا د نورو کرامتونو ذکر کړي پلان کې بابا راسو پلان کې کرامت داسي یا قران حدیث نه شعرونه وای قصې کوي رئیس تاسو د ملک ته ډېر مولان شعرونه والا او قصو والا پای خلق خوشاله کړ خدای عالم فریضه دانه ده چې خلق خوشاله کړ زمون فریضه دار چې خالق خوشاله کړ الله مخلوق سره سړي چې موږ خوشاله کړ نه د دینه يرشتانم د دین امید شتا یرا امید دی الله نه پکار بس دا یو آسان علاج دی حق خبر بیا کول شي نبار صورت دی صورت کے اللہ کا دی دوار صورتوں کے حفاظتی خبریں چې ٹھیک ده توحید مسله مشکل قرآن رسول مشکل ډېر شرونه ډېر رکاوټونه به مخې ته راځي واقعي به راځي او راغلي لیکن سبق کوي اے قرآن والا اے توحید والا دا صورتونه وایا الله نه غواړي چې الله مونږ د رکاوټونو بچ کې د دوار صورتونو مصدا مطلب بیاول صورت کے اللہ خپل یو صفت ذکر کرے اور اسنی صورت کے اللہ خپل دری صفت ذکر کړي نو ټول سشول سلور صفات رب الفلق دے رب الناس دے ملک الناس دے الہ الناس دا سورہ اخلاص سره لگا اگر اللہ شتا سورت اخلاص کے او پیجن دی صفت سره اوسو پیجنا خا دا سلور صفت ہے نور پیجنا پر یقینوں کا توحید بلائے کلکی زکا آخر کی دا سلور صفات راوڑو در ټول توحید دا اقسام و خلاصہ وی چاہے تو یہ توحید فی التصرف
अल्लाह सर वाकदार की शरीक निश्ता रब फलक और रब नास बल तौहीद दे पर हुक्म की फैसलों की बजायज ना जायज हलाल और हराम की दाबद चामानी दे अल्लाह द्रेम सरे आ तौहीद उलूहियत बंदगी आजिजी बचा तक है वाड़े बद चाना नए तो ये इलाहिन्नास 10 सलूर सिफात शू अवल किया रब्बिल फलक आ सूरत की फलक वले हुए फलक अल्लाह खुद टूल आलम रब दे रब्बिल आलमीन दे दगल तय फलक हुए बोले खबरा जैसर मुनासिब बकारी अरगले से कुरान करीम राग अलम था सूर्य इखलास बाने इख्तिताम था मजामीन और सेदल ताउकत अली ची दुनिया की रणा पैदाश वगैरह कुरान करीम जिन्नौन त्यारवा वो सम चिप कम मल के नहीं कम आलाका की नहीं कम खलक व तवग नगरी ना खलक वाकई पत्यारोद जहल की प्राती शिरक की प्राती बेदातों की खुराफातों की प्राती अगर चाहिए ख्याल के चिमगड़े उचत यू ना इस उचत नहीं आई पर जुलमातों की प्रात कुरान करीम सरा रणा राजी जगह तनूर वाला किताब हुई रब्बिल फलक के दे इशारा लग संग च अल्लाह ताला त्यार दशपे लरी की और सबारो बासी फालिकुल इसबा यो खुदा राणाश्वा बर रणाई यो अखत यो बलशे गोरा आगसी दाने और डुकी चिजमका की जमींदार वाची त्यारो के वाचल कराम त्यारो खौरों पर त्यारो खिलाड़ सबाल सरोदे पस जगोरे नशनशनती गुनती पैदाश वे चाहिए दा फसल बूटी ते पैदा कर ब्यातिन लुए बागू ने जोड़ दा चाउकड़ दा अल्लाह रब्बिल फलक आगार वाकई मिसाल से दे कुरान करीम चारा वस चारा ले गले छे तेरे पिल्लरी कई अल्लाह कुरान करीम ददे मुआहिदीनो ददे कुरान वालो ददी दे ददे दस वालो नूर और दुन को बड़ी जुड़न की करवंदर कुरान चाउकड़ा चिपाई की तौहीद राहकारश तकवा राहकारश व दीन राहकारश किस्म किस्म मेवे राहकारश हुई दाया अल्लाह उकड़ा वाकई रब्बुल फलक दे ए रब्बुल फलक स्थाने वाड़ू रब्बुल फलक रणा ताल गोले दो कुरान दुश्मनान डीरी खुतब हिफाजत गए ब्यादी की ब्याम आकुल फरमाए लो कुल ए नबी पता फरज दी दा खबर बकै दा बवाए जान लबे अनोर खल को तबम खे कुल दामानी जान लमवाया चिताबा ने रुकावटून राजीन दावाएगा दूसराजी आबन शेर रातन दे और तो होगा नकुल नोर खल को ते तालीमन वाया मरगर तवाय तालीमन चिराशेदा इज्जत है न सिवाय सुबह है आऊजो आऊजो साइज उससे पनाई ग्वाड़म बचाओ ग्वाड़म बच के दल इशारे की देता बल्कि तस्रीह उकड़ पड़े छि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम च रटोल आलम सरदार आम मोहताज दे अल्लाह ताहा आ मोहताज दे आ कसीदो मसीदो तमगोरा क्या वो कसीदे बरदखी लिखली छि नबी फरमाई ना कसीदे वाला फरमाई नबी था मालीमन अलूजुबिही खा जमा सुख दी पनाई प्यासिल कम सेवास्तान है नबी हुई वही किताब की लिखी नन मुलान में शिरक दपारा कल द बेदात दपारा द किताबू ने पेश की किताब की लिखी अमी वम हैरान शियो बल मरगरे वम हैरान शी जो सो है अल्लाह सूर शूरा के यो पिंजलस खबर खोदली ना लस खबर खोदली पाए कि यो दाइल कुल आमनतु बिमा अंज़लल्लाहु मिनल किताब ए दावत को उनकी आया मुसलमान कल खलक दे किताबुन माने
دوککی تب وای چې ما په د الله په کتاب ایمان راوړې آمنت بالله کې وکړو کتبه تا کتاب ویلي چې په کتابونو د مخلوق می ایمان نه نو بیا دوه بن صافي کوي د الله د کتاب د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت چا د الله د کتاب شرع ده د دې په مقابله کې د بلچا کتاب پیش کړي چې پلان کی شیخ سے ویلی پلان کی استاد سے ویلی پلان کی امام سے ویلی پلان کی فقہ کتاب کی دالی کړي نو ویلی کړي وي که قرآن حدیث سره برابرۍ نو ټیک ده دین خلافی مون ایمان په قرآن راوړل قرآن په حدیث را ایمان په دې راوړل ایمان په نور کتابونو نه دی راوړل اگر چې مولان بو شو هو وا بیان شو ګوره کتابونه نه مانی وای ته قرآن او حدیث نه مانی دې دباو نه مې اړېږي نو قصیده کې رااله راضی به په قرآن کریم کې راغلی چې نبی صلی الله علیه وسلم محتاج دی پناه کې الله ته محتاج دی چاته محتاج دی برب الفلق آمان شفا رب دے اختیار من نے د سشی الفلق درانا دارنګ د بوټو د باغونو د توحید باغونو چاو لګول رڼا د قران د توحید چارا وستا یا الله ارګل چې ته رب الله پنای واړو پتا د چانا من شر ما خلق مقابل کې د شر ذکر کی اول اجمالی عمومی چورته وي بیا درې اور پسې ذکر کی تفصیلا ما خلق د الله ټول مخلوق شر نه نه اضافت ذکر کړي دانه چې ستا ټول مخلوق ناکار دی نه پر مخلوق کې ناکار شتا داغه ناکار نه مونږه بچ کې دا یې رکاوټ نم بچ اغه ناکار کسو کی کله انسانانی پیریانی لړمانانی مارانی زناوری او بلی چی کنا نو مخ کنا یا الله ما بچ کې ولی مار دیو چی چرته لړم نو خلق بو ګورکا وا بشیره خولیا نه مې زکه او چی وای چی شه خو پیغمبرم چی چلو لړم چی چلو خو هغه مونږ ته عقیده او خولا خبره لړم سره وکړه ویل مونږ ته چې جبل لړم دی نه مونږ گزار ګوري نه غیر مونږ گزار او نه نبی ګوري نه غیر نبی ولی دا ټول بندگان بشر دي من شر ما خلق خلق بدر پورې خان دي مخ وړه کنه یا الله مونږ بچ کی دارنګ په ما خلق کې سو خوونه دي په انسانانو کې ناغم خلق دي کنه داغه د بداینا دای د رکاوټ نه پنای غوړ چې الله ما د شقاق نه بچ کی ما د منافقت نه بچ کی ما د بد اخلاق نه بچ کی حدیث کې دا دعاګانې راځي ډېر شي دا غرو کاوټونه دي چې د انسان مخ ترازی بیا د موحد او د قران ولا مخ ترازی پای کې درې خاص ذکر کړي ومن شر غاسق اذا وقب غاسق سی تیرے والا سخت تیار کله چې دا تیار راو غړیږي دو قسم تیاری او خکارا لکه شپې تیار پرې کوم ډېر شرونه ډېر تکالیف انسان ترازی ولې ډاکماری بکې حدیث کې راځي پیرانو راخوري نو ته موحد پنای غواړه اسنه چې شپې په مصیبت کې اختش کار بدن باز دویمه تیار سید جهل جاهل امید امی سړی دی وامیان یو خوای چې نابت والی حق پسې ګرځي ا کامیابی یهدی له میونی یو جاهل هغه شاغه کلک پخپل جهل اولاړ دی متعصب امی سړی په سپویږي نه او عالم حق موحد قران والا داغه خلاف بکئی سو کا مولا به علم سی حدی بیا لګیای واپس ډیر شربت ته پیدا کی نوای چې الله د دې تیرو والا نه مخ بچ کی نه جاهل امیان دویم سری و من شر النفاثات فی العقد قران کریم چې کله راضی کنا نو بعضی مولیان دي چې سره غلط علمونه دي
داییا مدنه شروع دی قرآن چرائے داییا مدنه ته نقصان دسی کرا سوق دی تایزگر کوډمار منتریان صدا نور علمون دی منطقیان ریاضیدان او پلاندان چې د خلق په قرآن پوهیږي بیا څه کوي دا خلق بڑیر شر ته جوړي نبی صلی اللہ علیہ وسلم ته دا شر جوړ کو حدیث صحیح کی راځي چا باندې سیر کو منتر دی پاره چې دې لیونی شي او کار خراب شي بس خبرو بیان کوي جب یو بند شي او دې کې الله امتحان په تور تاثیر چول دی دا موږ چې په سیر کې څنګه اثر یې ناروا دی وایته چې حرام ډوډۍ خوري د چاند راپټ کړه او له خړ موړ شوې په کنه ولې حرام چیز کې الله سوانه چو دا دنیا د ابتلا ځای دی ای بنبی سیر کو خو مجنون شه نو پیغمبر عقل نو خراب شه حدیث کې راځي صرف په خیال باندې اثر پرې ہوتے په خیال قوت خیالیه هغه یو صرف بیماری غونته دا کیدا خلق داسي نو غواړه الله نه چې د شر د هغه شانم بچ کی چای پوکل گئی توکل گئی په بندونو کې پلان کې بابا بند کوي وای پلان کې بیره بندونه کوي بند ستوي تړل تا من مان تړل کا تړي دې ګور ځان ته سات ومن شر حاسد اذا حسد بل سی کله مولای ټیک د موحد وای ځان ته مومن وای موحد وای لیکن د حق پرست سره حسد شروع کی چې دولې دومره اقتدار مونته د خلق صفاتونه دومره ولې کوي او د خلق ولې ډیر روان دي بس حسد شروع کی حسدی په الله اعتراض کوي حسدی لپاره دا عذاب وی پوره دی چې تعالی الله ترقی در کینا آغاز سوځي او اذا حسد روانه پاوخ کی چې کله حسد ښکار کی دا صد دوجنا ستا مخالفت کی ډنډوري کی فتوی کی دربان دي کان کې بے مذهب شعر و ابي شعر پیسې غستری دا شریف کو دا ټول د حسد الفاظ دي نو دعا غواړه چې الله د شر د حاسد نه بچ کی چې کله حسد ښکار کوي زګره خو دین کې لوی رکاوټ پیدا کړي مصیبت جوړي یوسف علی السلام ته ولې مصیبتونه جوړ شول او پلار ته ولې مصیبتونه جوړ شول دا زامنو د حسد دواجی چې رور سره حسد کاو اگر چې هغه رونه هم واحدین او کله واحد او حسد کې اختش بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس مخی مارزو کو دی صورت کے اللہ خپل دری صفات ذکر کئی باقی او کم سینه چې بچاو غواړي هغه یو ذکر کئی اوس دری صفات ولې وروړي آخر کې چې عقیده لیکل کشي قرآن ختمه کا یو هاش رب الناس فلق بارای سيزونو ناس ته پخپله اے انسان استارب ملاله لکه څنګه چې د سواو د بوټو د فصل نور بلاله هغه الله پیدا کړی ته الله پیدا کړي ذکر رب مان دانی چې صرف پالون کې رب ډیر وسیع معنا ډیر وسیع تصور دی بدیږي رب دې شاد پالن سيزونه پیدا کړي مونږه ډوډۍ خورو هغه دانو نه جوړه ده اپ او بو باندې هغه غلې ده هغه په ور باندې پخکړې ده مونږه غاخ باندې مېده کو په جبه ولړو مړای کې تیر کو مېده ته لړشي هضم شي پای کې تقسیم شي سنوینه جوړه شي سنسوس دې ټول تسوی دې ته ربوبیت وای دا کار څوک کوي یو الله دا بل څوک نشي کولای رب الناس هغه نو دارنگے ملک الناس داولی ہوئے سوال لاغے رب دے نعمتون آغا پیدا کری تول نعمتون نو بعض ویچے نعمتون آغا پیدا کر خو بس زمگا خوخا دا
چې دا حلال له دا حلال له حلال له حلال حرام مپکې څوک نه کوي. الله فرمایي ولی باندې کوي ته بادشاہ سره ملک الناس نعمتون الله پیدا کړی دي خود دې ملک او بادشاہ هم الله دی. دا صحیح حدیث رسول الله تعالی عمل کړي بادشاہ په قول سره دا پرېږه بیا پای کې اسکار څنګه ذکر نه کوي مازه په څه کوي د شپې دومره کوي راپاس دومره کوي سار وخت کې دومره کوي مقام کې څنګه ذکر کوي دا چې کوم د پیرانو وظیفه ته باندې ځاري کوي تجربه چې په دې ته زر زر به درځي سبب کارونه هغه سنت کارونه د سړي نه بعد نماز کو یو د عقیدې نقصان هغه په راغلی صرف د ربوبیت کې هغه خلق بیا خپل خلق پکې راغلی هغه خلق چې کنه هغه قطب په دې معنا باندې نه مانی چې قطب د دنیا انتظام کوي لیکن بیا موږ چې قطب الارشاد او قطب فلان هغه نه بیا راځي په صفات کې ځم توحید الوهیت هغه د عام مشرکانو په دور کې وګوره قبر پرست خلق هغه پیر پرست خلق هغه خلق توحید الوهیت برباد کړ هغه چې له کېدا الہ یو الله دی حاجت پوره کوونکی یو الله دعا قبلونکی یو الله دی امن یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء الله تپوس فرمایا دا د الوهیت تپوس دی د سورہ نمل الوهیت بیان فرمایي تاسو نه تپوس کوم کله چې انسان ډېر مجبور شي ناچار شي اب دانه دي چې امن یجیب المؤمنان امن یجیب الموحدان ورځوږي یو خدای چې خطاب انت چا سره کوي دا اتنی چا سره خطاب مشرکان سره خدا مشرک سره کوي یا دوی ته مؤمن اب جزا مومن نے تپوس کو جن دا کہ اللہ تعالی دا وعدہ نہ کوي چې موحد دعا قبل او د مشرک نه قبل الله فرمایي دنیا کې چې څوک الله ته مستر شي عاجز شي او کافر شي مشرک شي کله بت په خوا کې لاري کله قبر په خوا کې لاري کله عاجزي کوي چې الله تعالی دعا قبل وکړي شیطان قبل ورنه مسلمان منو قبل ابي داود قبر برکت دا استاد عاجزه برکت کدا جی تا جماعت کې کړم قبل دا جی چې ځان بزرګونو کالو نه خپل بوتانو کې شیطان کوي خود غواړي کوي الله تعالی دا یو چې پوره کوي حاجت پوره کېدل دلیل درې خونان چې او دا یقین سبب تاسو خبره الله فرمایلی او چې فسین څوک تاسو نه هر تکلیف درکې اصلي الاسلام الاستغراق هر حالت چې ته خطا کیږي مصیبت هم نه ویلې حادثه نه ویلې هغه رسولنا لاندې د نس ویلې چې تفصیل څه هغه حالت ته چې ته خطا کیږي معمولی د خفګان حالت معمولی خفګان حالت در باندې راغی الله تو جانے نہیں یکشف السوء اما مشکل صبر کوي ا تکلیف صبر کوي الله اے رحم الله دته یو مسله دي ساده خدا کینو
خلق کو ان کنزل عادت کی ذات تاسو بترا تو څوک د قرآن او ته بتلی چې پردو خلکو کنزل من ویری دي کنه نو د خپل ورم ښه چې خپل لګیاوي کله یې وسته او کله یې خرد کله یې نو مسلمان کېږي نو دا فکر دي چې نو مسلمان هم تاسو ګورم دومره زما مرګرونو شکایت راځي چاہیے ماں تو کتاب یہ ہے ای زما اخلاق خبر دی زما خپل سازان طرف سے نظریات کے خلاف دہن خپل طرف خلاف ای د تاریخ تو بمائے کل ثبوت پیش کی جماعت خپل استاد نیم پر بدلیا وقتی اور جو مخ کی ماں کنزل کی اور آپ کا تماش کی اور غیرت ہو گئے اس بڑی تیز غیرت کے خیر جو دل نکا کسان کو جواب نہ کہے صرف دا ہو گئے گا کل ادا سے کنزل کی یہ کنزل نہ کوئی ہمنگائی تاسو سے پھر جو سنت خدمت کرے وہ حصہ بڑھے بدعات له ترویج ورکړي او ساته چې بدعتيان نن خپل کوي موږ په خبران وایو په ترجیح نه وایم پته نه کوي اخر خلق بسوي چې تانن پرونی سنت بسې په جمع دعا ته بدعت انن صاحب مقرر صاحب جلسه کې دعات کریمه راشي ايناه مالام پر صاحب ټول پیسې ما سره پیسې تواجه ادا سے بدعت نہیں ہاں بدعت کی غوونه ټول باندې د جلسه کې دا پیسې تواز زهر سره وي پیډو راځي تینو هغه څنګه اور بل نظریه سره ما څنګه ما غره ما پوښتنه چلو شو مې څنګه ځکه ټول ما جلسه له سنت دورم هغه نه بدعت څه کتل تاسو چرته به وکیل جهر به ذکر کانو تاسو والا به وکیل موږ سره مناظره کوي انن کته کان لا جواز ده ابله جامه غبرال کې مرګي دلته راو جنډا پلان کیږي چې درولا د خپل د خپل څه په طریقه باندې پتا کو سوای سین دا وکړه ما وی ته بیان کې هغه ځای چې کوم دی جلسه کړو ما ته چې انسان سماج یا چې تکلیف کې اول تجربه ما وی ته نه تاسو دی ویلو کنه چې کوم کار د نبی صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام سنت میں ثابت نه بدعت دا جنډه چې کله دا دینی جماعت لګولې مخکې تاسو زما بیانات کې لوي موږ ویلي چې کوم دینی جماعتونه جنډه استعمالي زموږ کې نفاذ شریعت سره مرګ نه او جنډه کله په جماعت لګولي کله په کور کې لګولي یا خو دې ته دین وایي ځان ته دینی جماعت وایي باہر باہر آدمی نے گئی تو دینی گئی دینی گئے دینی کے بعد اس پرکار کی مخالف دیدہ دین جمعیت علماء جماعت اسلامی کے جنگ استعمال آج سب دائی کو یقینی میں گمان دا اکثر ادارے سوا دین ہے شعر کو دینی ہے جاری منیا نہ لیکن سنت والا تاسو جنڈا جوڑا کرا اور طالبان کے اتنی جوڑا ہے دی جنڈا کسی کی اسلامی کو اسلامی کم سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود قرون کی راہ استعمال کرے ماسیاد جہاد میں بد استعمال نہیں کرے صرف جہاد کی جہاد جو قسم جنڈے تیرا سپینہ خالص جن مدار چدا مانے کہ پورا سپینہ یا صرف سپینہ ہونے تاس غلا بلدن جو کرے دام کم دین جو کر
और ज़बर ख़तम चाह मरकज़ द तौहीद जो और सुन्नतो आवन निकम तरफ तरवान दवाई जलसे से खास कर शायद मालूम जमात शाद तौहीद व सुन्नत दादागे फेंक दे पैमाने लिखले के नुकसान इज्तिमा हो रहा है और कादिनी जमात फलान फलान के अलावा जनाब एजाजुल हक से जनाब जनरल हमीदुल हक हमीद गुल से जनाब मुशाहिद हुसैन से जनाब अजमल खसक से मेहमानान खुसूसी होंगे सियासत को कारा जोड़ा देगा अगर खलक चिराई आखिदे वानी बात में गई दाई अमल आखिदे तास संकारे ता जमात अग तरफ तरान होता सीधे चौधरी दीनकार को मार्स को अल्लाह अल्लाह तरह खबर मातोला अगर खलक जाई नहीं बिदात जो है जंडे बिदात और अल्लाह फर्द चिरे बिदात अल्लाह गवाह वो तस्कीह करने को होशमान पे जड़ल चिकल ताज जमा सिबत कर अगर बड़े खपान चिकल मरगिरी बार रावली मैं रावली तकल्लुफ कर मालदा मोल से बेगाओ के सारो टेलीफोन को सौख बरा रहा नहीं मौत आदमी मैं वाली तकल्लुफ कर कल चुनिंदा तकल्लुफात को इन सवाल नूर से आए मान मुतकल्लिफीन सहाबे किराम सिफत तो और सलफ सालीन सिफत बनी की प्रकार दादाओं को इस चाहे इस्तकबाल लगमल गए अजान पर तकल्लुफ क्या चाहे वो लोगों की सही मीना मोहब्बत ही तो मुझे दमीन मोहब्बत अगर इजहार बकुई कि खल के तो सदा ये नहीं शुक्र कि मुझे खिलाफ जो सुन्नत में दो निश्चय नारा तकदीर शुरू करी दाखिल जिया जज्बा मेरे दाद पीरान चिपौर्स की या बेटी लोग स्पीकर तनास की पाया बड़ी जज्बा नहीं आज उसका जज्बा दावे जज्बा बेदत तो उसका जज्बा समझदार खैर बुद्दीन ले दाम सलो चुन गए दखल खुदा दामियान खल को तंग तकोर टुकड़ा बाजे गुनाह और कुश्ती वाला से जिन्हें पशपतंग तकोर कहीं नहीं खैर दिखाओ दफर दर्शात मार्स का बल जैन तौहीद रूहियत कुरान करीम का अगर खिलाफ मौजूद हो अगर शिर की बदल को पीर परस्ती बदल रखना और कब्र परस्ती बुत परस्ती बदल रखना और ईमान रणाद तौहीद रूहियत राला ऐलान दाद साहब किराम हर शिला इलाहा इल्लल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐलान करो मक्की बलारी कुसू की ऐलान बाजार देकर मजाज के मौसूक दो अवकाश की बाजार दो अवकाश की ऐलान दाबूजर रज़ियल्लाहु ताला हो तो खुले मुंतम सिर हराम की दा ऐलान अगर पूरे ऐलान तो पादाश की बड़ी पेवस की आई तो किस्म तकालीफ रसीद राना फुरा लगा अगर दीन द तौहीद अगर यो तन शुरू करो मक्का मुअज़्ज़मा की दारंग शुरू चावल और कोस्तान की माए गए दबान का मसला तकरीर माया बांग से साहब किराम नास्ती चेहरा सिजली की आखिर खबर दवा कह तलो कना वीर बलियो को दिजल का वरुण से सलाउन का सवाल खूब उड़ीदे से सहाबी आ गए बयान को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तारीफ को अगर बांग चार तो शेरों से नन माँ अर्ज कौनता मैं तो गुरु ने पत्थर की बांग नहीं हो रही दान मेहनत असर है हुक्म सलफ सालिहीन करो जंग बिल्कुल तुदाई दवा जनाब ईमान रो से और तौहीद शिगम रो रसी नाम ला इलाहा इल्लल्लाह मेहनत रो रसी खुदा सिर्फ रा रसीदी दार सवलम दिया ये रा रसीदी ये बल सवली बरा रसीदी ने शुक्र दारे चाहिए रसवाया
वलक़द आतैना लुक़मानल हिकमत अन इश्कुर लिल्लाह। ये इशारा होगा हिकमत से ताल दीन रसूल ए लुक़मान के रसूल लिल्लाह। उस जदी शुक्र से निष्कुरिल्लाह दा बयान का अल्लाह तबारक शुक्र वेलम से बयान के दावत के तबलीग के दर्स तदरीस के मेहनत बजो के दा खास जमीन लमा व मुआहिदीन जादरी तालिबान मरगरो ददी जिम्मेदारी दार पदी जिम्मेदार सबक वाए चमा तरौर से च सवाए में दौर सम पदी मतमुआ च मिला सम आया बगड़ो तोड़ा बस आराम मक्खी ना आराम में बड़ी किली मेहनत और तकलीफ दे दावत बतौरम द तबलीग बतौरम नींदाए तबलीग वालों खिलाफ नहीं करूं अनुमान सबका खिलाफ करे दूर रहे चिकले जरूरत की एक खबर नींगाई तवाई जमी इस्लाह को नींगा दाई इस्लाह दूंगा दो दिन बार बार मरगर होता बतौर द नसीहत मावेली हर कल तबलीग और दावत की मेहनत का है फजाइल अमाल मिले सौकत कुरान करीम तम सर्फ का है कुरान इज्जत का है कल से कुरान में तलीकीन आए तो वजन गए दुख साथ के ने दाखिल तालीम को आएगा कदा मोहब्बत खबर करी तबलीग खबर तब चुके माँ पसी शोरोकड़ा सहबान और माँ सिर्फ दाखिल कर तकरीब हो गया ये जो रहे तबलीगान तो काफी रहेगी माँ तो हो गए कि माँ बयान को बयान वक़्त की माँ से दावे यही मतलब दावे चिरा तबलीगान से खतशी माए जल्ला रजाई मखलूक तोल खबई नामी अभी न खपको तो आज से न चिस्ता से न खपशी मारती माँ मच गए तासर जिकम मिला ये गिरदी बादशाह खान बादशाह ये अल्लामा उस्मानी की जो करे दावे किताब रावाले तो ईमान सरफूर किताब और सवायकम सला पाई जो मसले लिखी ने तो हाशत जा लिखी सिदा अकीदत रईस के तबलीगान दा आगा मुशरिक को तफा खल्क सरगर्दाई तख्तलवाए चाहिए तबलीगान दिन मिसर काफिर मुशरिक को अब मां बन डरो गई ज़ख़्वान कुरान करीम दरा सके ने दावत तबलीग पाए किताब शरीक से कमसी चिताता हम का रियाय कोशिश का बयान तेरे नफरी असयोबल तो आएगा दुनिया उसूल हर दीनी जमात पर मरगर त्याग आई बदीन के गए मिसाली